الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من په بیډ میپ کې ښه په تفصیل باندې کلاسونه اخیستي وو. نننی چې زمونږ کوم ټاپک دی، کومه مینیو ده، هغه ټکس مینیو ده. چېرې په ټکس مینیو کې به مونږ کار څنګه کوو؟ په ټکس مینیو کې د ټول نولنی چې دی هغه زمونږ سره کنټرول ټي، یعنی تاسو چې کله څه لیکل کوئ، لکه مثلا په دې ځګړې کې ما ولیکل چې برهان الله فرینکینګ فرس عنایت، یا دغسې زه نه لیکم، یا د دې نه علاوه برهان الله فیس باجوړ دا ما ولیکل. نو زه بیا لاړم ټکس ته، او په ټکس کې مې په دې باندې کلیک کړل. دا زما سره چې شیر شو خیر کوي چې دا کومه لیکایي ما وکړله، د دې شیپ زه چینج کول غواړم. تاسو ته خیر کوي، داسې شیپ به زما سره شیر کېږي، چینج کېږي ورا سره. بس مثلا دا شو دا اپلای کا، او بیا یې اوکے کا. نو بس سره دا مونږ سره لیکلي دي، دا ولو دا مونږ سره لیکو. بیا به لاړ شئ ټکس ته، په ټکس کې فارمیټ ته لاړ شئ، او دا به د دې ځګونو نه تاسو څه شی کوئ، د خپلې مرضۍ مطابق دغه وکړئ. دا اپلای کا، او بیا یې اوکے کا. سایز ولا غټول غواړي، سایز هم تاسو 32 بجې باندې مثلا زه دوم چیرې راځم، سره 40 داری شي. دا اپلای کا، او دا اوکے. وګورئ زموږ سره سایز څه شی شو غټ شو. د دې ځګونو نه تاسو سایز غټولی شئ، یعنی هغه ډیفرنټ به تاسو باندې کوي چې د کوم ځای نه تاسو سایز غټول غواړي، د هغه ځګونو نه غټولی شئ. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره الاین، یا د الاین نه علاوه ته وي شیر دي رزم انډرلاین کول غواړم، لکه سنگل انډرلاین، لکه د سیمه راځي. بیا ته وي چې نه سنگل ټیکو، یا دغه نه علاوه ته وي چې ډبل ډبل، هم ته وي ته وي چې رزم ماستر صرف یو یو ټکی چې دغه ډبل شي، دا نور را سره شي شي کټ شي. دا اوکے کا، او بیا یې اوکے کا. اوس په دې ځای کې خیر وکړي، ستاسو سره شیار کومه لیکایي وه، هغه تاسو ته را یو قسم ده ښکاره شو. ده بیا د دغه نه علاوه دا بیرته سلیکټ کوي، لاړ شي ټول ته، او په ټول کې دغه نه علاوه ته د الاین امر کولی شي، لکه ستې لیف سایډ ته راوستل غواړي، دا اپلای کا لیف سایډ طرف ته بځي. خیال کوي په دې کې دا زموږ سره کمیږي. سنټر ته کول غواړي، ګوره سنټر ته بشي. رایټ ته کول غواړي، رایټ ته بشي. فل جسټیفای کول غواړي، فل جسټیفای بشي. او فورس جسټیفای کول غواړي، داسې بشي. دا مونږه په نن باندې پرېږدو. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سپیس. سپیس اوس زموږ سره دا دی چې د ټکو په منځ کې کوم سپیس ته ورکول غواړي، چې زما سره د بي او د یو په منځ کې دا سپیس پیدا شي. ګوره ما دا چې شی ورکو 12 مې ورکو، چې دا ما څنګه اپلای کړو، ګوره زما سره هغه سپیس څه شی شو پیدا شو. دغه نه علاوه په دې کې زه اوس ورکوم چې یاره 50 سپیس، یعنی غټ سپیس ورکوم، ګوره دا به نور پیدا شي. دا زموږ سره څه شی شو، هغه سپیس یې شو. او د دې نه علاوه ته وی چې را کریکټر، نو کریکټر چې څنګه ته اپلای کې بیرته شي کې اداره کمیږي. خیال ته کوم مزه 50 تر کو زوم چې تاسو ته 13 تر کو شو، ګوره نور مزید کم شو. ګوره لاین لاین ته سور کول غواړي، کاپی رائټ اوکے. نو دا ټوټلی زمونږ سره شي شي دي پانت، یا پرسنټیج، یا پانت سایز وغیرہ، دا کو تور کول غواړي ام ته دا کولای شي. خاله دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره ټیکس ایډیټ. ټیکس ایډیټ زمونږ سره څه کار کوي؟ د ټیکس ایډیټ کار زمونږ سره دا دی، لکه دا زه لاول ختم کوم. دا ما ډیلیټ کړو. اوس دې ځګنې کې زه څه لیکل کوم چې برهان الله ګرافیک ډیزاین سنټر، دا لیکل ما وکړو. دې دا سایز مې لکه شي کړ، دا مې نه غاړ کړو. بیا رانو دي الیپس ټول ته، الیپس ټول باندې ما دلته څه چلو کو، یو ګول دایره چې دا هغه ما ډرا کړل. بیا لاړم په دې مو ټول باندې مې کلیک وکړو، بیا لاړم په دې مې کلیک وکړو، په دې مې چې څنګه کلیک وکړو، نو لاړم دې ټیکس ته. او په ټیکس کې خدي کې کوته چینجز کول غواړي، ام ته کولای شي دا برسته وکړو. خا کو تاسو په دې کې چینجز کول غواړي، لکه مثلا د دې چې دا کم شیپ دی، کو دا ته چینج کول غواړي، لکه دلته مختلف قسم کې تعالی کلرز درکلي دي، هغه ته اپلای کنه. ګوره ستا سره به دا کم کلر چې دی، دا ټیکسټایل چې دی، دا سره دې ځګون نه هم چې شي کېدی شي چینج کېدی شي، یعنی د دې ایډیټ مینیو نه ستا سره هغه چې شي کېږي چینج کېږي. لکه زه اوس ما چې کم یو
یې پرس کړی دا شو دا اوکې کا نو ګوره ستا سره به دا لیکل چې شی شي خبره سره دی دغه ته راشي بیا د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره دا زه فټ ټو فات کوم نو په دې فټ ټیکسټ ټو پات باندې کلیک وکړه او بیا راشه په دې سرکل چې دا کوم سرکل تا راکړی په دې باندې کلیک وکړه نو چې څنګه تا کلیک وکړه اتوماتیکلی باغ څه شی شي په دې سرکل باندې به یو قسم له چسپاو شي وبلېږي ګوره دا ته اوس دې نه بار ته یا دننه هر قسم دغه کولی شي په دغه تاسو نه کوئ نو په دې جګړې باندې تاسو چس کلیک وکړئ دې لږ مومنټ ورکړئ اوس په دې جګړې کې تاله هغه سټایلونه راکړه چې یاره د پاسه ته دا لیکل غواړي د لاندې لیکل غواړي څنګه لیکل غواړي کس مثلا زه هم چې یاره د پاسه دي بیا د دې جګړې کې وویل چې یاره د کرښې یخته لیکل غواړي خو د کرښې د پاسه لیکل غواړي پرس کړي د پاسه خو لیکل اسان دي خو زه وایم چې یاره زما سره دا سټایل وي او زما سره د لاندې دا لیکل راشي ورش دا لیکل کله زما سره لاندې لال دا زما سره د الټا طرف نه شو نو په دې ځګن کې دا آپشن ورکړي چې پلیس آن ادر سایډ په دې باندې ما جست کلیک وکړي نو سره به بل سایډ طرف راشي اوس ته د دې دایرې نه دا ښکته راوستل غواړي نو دا ښکته وو چې څنګه ښکته ته دا پریس کې اتوماتیکلی بدل لاندې دي بیا راشه په دې باندې کلیک وکړه دا دایره ته شیشه کا ډیلیټ کړه نو ګوره اوس تاسو سره څه شی وشو هغه لیکای در سره یو قسم لا په دې انداز کې وشول اوس ته دا سلیکټ کړه دې چې دا کوم سټایل دې ته چیرې دا سټایل زما نه دی خوښ سټایل د دې بیرتم ته چینج کولای شي لکه اوس مثلا زوم چې رده سی سټایل چې هغه په اسانه باندې ویزیبل دی باندې کلیک وکړه چې نه ښکاری په اسانه باندې نو دا زموږ سره چې شی شو هغه فټ ټو فات شو بیا دا نه علاوه زوم چې را سلیکل ز په یو فریم کې کوم او ما ولیکل چې برهان الله پرینټینګ یا برهان الله ګرافیک ڈیزائن سینٹر دا لیکای چې دا نه زه کنټرول سی په مدد باندې زه دا کاپی کول واړم چې دا زما سره شیشه شي کاپی شي کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی ان دا زما سره بده کې نور ناراضي و زمنګ سره چې دا کم ټیکس ته اوس په دې جگن کې لیکلی چې فټ ټو ټیکس لیکای ما ډیر او کله خپل زما سره په پریم کې چې دا زما سره ټیکس نه دی نو زه بس چالو کوم په دې باندې به کلیک وکړم چې څنګه کلیک وکړم اتوماتیکلی شي څومره لیکای دی او په دې پریم کې زما سره شیشه شي خبره سره په کې پیټ شي اوس بیس لاین کې ته لیکل غواړي یا د دغه نه علاوه لکه اوس مثلا دا شو په ټیکس باندې کلیک وکړه اوس ته الاین ټو بیس لاین کول غواړي الاول سلیکټ کا بیا لار شا سوري دا ته کنټرول زیډ خالا نکل سیدی دا زر بیس لائن کول وارم تیل زر اک سائز ور کمشی دا تیل اک بار لار شی دا تیل اک دیوٹ کا اوز دا تا دا نکل بیس لائن کول وارم ٹکس او په ټیکس کې بیس لائن ګوره زموږ سره دا بیس لائن بیا ټیکس ته ویشي راز ما سره سټریټ لائن شي ورته ور سره سټریټ لائن شي دغه نه علاوه چې زما سره کوم نو ټول دی لکه سپیلنګ ته چیک کول غواړي نو سپیلنګ پکې انت شي چې پر چل کا بالکل برهان چې کوم سپیلنګ دی هغه سیټ دی بیا تا ته وی چې را سکیپ کا دا لانګ هم زموږ سره سیټ دی یعنی ته یو قسم لا هغه سپیل چې لري هغه ته د دې ځګنی نه چیک کولای شي دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ګرامټیک نو په ګرامټیک کې هم تاته تر خوشي برهان الله از نټ ان د سپیلنګ ډکشنري دا په زموږ سره نشته لري یو قسم لا دغه نه علاوه بل دې زموږ سره د دې کې تی شارټس وو د دې خصوصیت زموږ سره دا دي چې اوس مثلا تا په دې ځګن کې یو ټکی ولي کوو تا ولي کو چې را لوک چې دې لوک به څه مقصدی نو تاسو لا چې په دې لوک باندې کلیک وکړو نو تاسو ته ټو ډیټیل راوړي چې را to be sure they have to have the appearance of or to use the power of vision to direct the eye on object in the intihai powerful your tool de baki chira ta pade jagan ki world war ke da world cha sumra meaning de ga totally ta ta chishe kai che ila ka zo suam chira goal da look up ka na chi sange to look up ki chi something strongly desired what one intend to do or achieve ya da gana ilawa to ye chira good de look up ka is good up having pleasant describe qualities well above over average beyond reproach indicate a future success
یعنی ته دا په دیو ټول کې پرې ټیکس کې چې کوم ټولز دی په دې کې دا تکوالی شي بل دې زموږ سره ټایپ اسیسټ اوس ټایپ اسیسټ زموږ سره خصوصیت دا دی چې دا کم ټکي ځلی کم نو دې دا اولنې ټکي چې دینه دا زموږ سره غاټ لیکل شي همیشه د پاره لکه اوس مثلا دې جگنی باندې ما کلیک کوو دا ټکي بیرته کوټه کوي واره اتوماتیکلی به دا بیرته شي کیږي غاټیږي نو چې کله اتوماتیکلی دا ستاسو غاټیږي نو ته ولاړ شي ټیکس ته پټیکس کې ولاړ شو ټول تا او دا ټایپ اسیسټ ته ولاړ شي دلته لیکلی چې کیپیټلایز فرست لیټر اف سینټنس په دې باندې ته کلیک وکا او دا اوکے کنه چې څنګه تا اوکے کو اوس ګوره دا ټکه کو ته وران کې بیرته کوټه ولي کیندا بس تاسو سره اوس نه غاټي دا زمنګ سره چې شي شو دا زمنګ سره دا اسیسټ هغه فنکشن شو چې یره ته یو ټکی لیکل غواړي ته یو چیز ما سره دی او کوټه ولي کلی شي یا درا سره غاټ ولي کلی شي دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره چینج کیس لکه دی باندې تاسو کلیک وکړي بیا ټیکس تلاړ شي په دې چینج کیس باندې کلیک وکړي تدا اوس په لوور کیس کې لیکل غواړي په اپر کیس کې لیکل په اپر کیس کې لیکل غواړي دې باندې جس کلیک وکړه ټوټلی په اپر کیس ته وایي بیا ته وی چې راځه زه ټوګل کیس تړول غواړم چې ولنه ټکی ور کوټه نور ټکی زما سره غاټي دې باندې کلیک وکړه دا ټوګل کیس ته وایي یعنی دای زمنګ سره شي شي دي هغه فنکشنز دي چې تاسو یې کول غواړ کول اوس وی چې دا ز کنورټ ټو پیراګراف تکم نو ګور راځم سره یو قسم لا پیراګراف تکم ورټ شوز به زمنګ سره دا مې کې اچ ټی ایم ایل کمپیټیبل دا به زمنګ سره ان شي په لحاظ دا تعلق چې دی نه دا زمنګ سره دا نت سره ساتي دا زمنګ سره یو قسم لا اچ ټی ایم ایل شو بیرته دې باندې کلیک وکړه بیا لار شټ ټیکس او پټیکس کلار شي چې ټیسټ سټاتستیک الکه یو پیراګراف دی لاینونه مې یو دی او ورډز چې دی نه کې پینځه دی کریکٹر پکې 34 دی او پانت یوز چې دی نه هغه بیډلی هینڈ آی ڈی سی چې دی نه دای پکې استعمال کړی دی دا غنه علاوه نان شوینګ پرنټر اوس دی باندې ځکه کلیک وکړم زما سره بدی ځګنی کې دی نه شاته چې سریکل کوم یو نشان به زما سره باندې دی باندې ما کلیک وکړو اوس ګورئ تاسو ته چې ځکه چې شی لیکم نو بدی ځګنی کې تاسو خیال کاوی چې دا کم لیکای ز کوم د دې لیکای نه رستو زما سره اندا نشان را دي دا نشان په تخکاری نور چې چې شه ځلی کوم دا نشان چې دی نه دا په زما سره یو قسم له شو کیږي نو لاړ بشه ټیکس کا او دا با کلیک کړي نو تاسو سره دا غبیر ته چې شي ختم شي به بل دې موږ سره انلاین کو ته دا کول غواړي لکه څه فانس د سړي چې هغه انلاین دي نو ته دې باندې کلیک وکړه ډایرکټ بس تاسو سره انلاین فانس شي دی هغه بس تاسو سره اوپن کیږي خو له حاضر زما سره نت نشته دی نو ځکه الته نه دي بل دې زموږ سره ټول همیشه د پاره به یاد لرئ چې دا بای ډیفالت سیټینګ دی او په یوټیوب کې به تاسو پتی نه وي یعنی چې د کورل دا څومره دغه دی دا اپشنز دي څومره سیټینګ دی هغه ټوټلی باندې کې موجود دی لکه اوس دلته جرنل ډیسپلی اډیټ وارننګ سیو میموري لکه اوس ته په سیو باندې یو پاورفل ټول باندې کې دادی چې را ته په سیو باندې کلیک وکړي چې یاره زه په کورل را کې کار کوم چې اپ 10 منټ بعد دا ما سره خود به خود سیو کیږي نیز کې 10 ورک او دا شي شي کا اوکے کا بس د نن ورځې لپاره به دا کار کافی تاسو په کور کې پریکټس وکړئ ان شاء الله چې مسالم و تاسو مطمئن کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته